اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زا یو میسج ریکارڈ کول غواړم. زما چې سونه مرګری دی، هغه که په یورپ کې دی او هغه که په سعودي کې دی، عمان کې دی او یا په هر ځای کې چې دی، هغه که په پاکستان کې دنه لري، زما دا میسج زه ریکارډ کول غواړم. ما د دې خلکو سره یو وعده کړی وه په تیر الیکشن کې، په 2013 کې، چې زه به تاسو له یو انتظارګاه جوړوم. انتظارګاه خو جوړه شوې ده. بله خبره مې ورته دا کړې وه چې یو فارق بدله جوړوم، په هغه کار روان دی. خو د دې سره سره ما د ټنل خبره هم کړې وه، او درې ټینکۍ چې دي، نو انشاءالله تعالی د دې درېو ټینکو سره د اوبو چې کومې ټینکۍ دي، درې ټینکۍ مې د منظوري کړې، او دغه درېو ټینکو سره سره د ټنل خبره هم روانه ده انشاءالله تعالی، چې دا منظور دی. نو د ټنل وادم ستاسو سره زما غالبا چې به پوره شي. په اخره کې به زه دا ووایم چې یاره، ما چې کومې خپلې وعدې کړې وې په اوډیګرام کې، یو مې له انتظارګاه وعده کړې وه، انتظارګاه مې جوړه کړې ده. بله خبره ما دا کړې وه جی، چې زه به فارق جوړوم، نو په فارق باندې هم کار سټارټ دی، ډېر زر به تیار شي. خو د خوشخبری خبره دا ده چې ما د یو غټې وعده کړې وه، نو ما وی چې دا به زه څنګه پوره کوم. زما سره خو دونه پاور نشته، زما سره خو دونه د فنډ نشته. نو په هغې الله پاک یو این جی او والا سره زما خبره وشوه، او انشاءالله تعالی چې دغه درې ټینکۍ یو ټنل انشاءالله چې دا به این جی او کوي، د هغو سره زما خبره روانه ده. ډېر زر به دا ټنل تاسو وینئ، د دې افتتاح به مونږ کوو. بله خبره زه دا کوم چې زما چې سونه رونه دي، زما چې سونه دغه دي، نو زه دا ویم چې زه کومه خبره وکړم هغه الله پاک سرته رسوي. الله پاک سرته رسوي کنه؟ زه خو یو معمولي جنرل کونسلر یم، زه یو معمولي جنرل کونسلر یم. د دې به زه تاسو ته دا ویم چې دا ایم پی اے ګان، ایم این اے ګان سونه چې دي، تاسو ماته ووایه چې داسې یو غټ فراجي کې راوړی، او مطلب دا دی زمونږ د سوات یا ملکنډ ډیویژن له. خو زه به تا هم ویم چې یاره، ما چې کومه خپله وعده کړې وه د خلکو سره د ټنل، نو انشاءالله چې د اوډیګرام چې کوم ټنل دی، هغه به ډېر زر تاسو وینئ، د هغې به افتتاح وشي. بله خبره دې سره درې ټینکۍ دي د اوبو، د هغې به هم انشاءالله تعالی چې هغه به هم ډېر زر تاسو وینئ. بله خبره زه دا کوم چې په اخره کې به زه تاسو ته دا هم ویم چې یاره، زمونږ دا سیټي چې کوم رونه دي، یا زمونږ د اوډیګرام، یا زمونږ د بلوګرام، یا زمونږ د بریکوټ، د هغو ته هم زه دا پیغام ورکوم چې انشاءالله تعالی چې د سعودي دپاره، خاص کر د سعودي دپاره به زه هم یو درنک دم انشاءالله تعالی، چې ډېر زر به انشاءالله چې د هغو دپاره درنه کوم. بله خبر دا ده چې انشاءالله تعالی چې یو څو ورځې بعد به زه بیا اسلام آباد ته ځم، د سعودي د مسافرو لپاره، چې د هغې سفیر سره به زه میلاویږم. کم زمونږ د پاکستان کم سفیر چې دی، د هغه سره به میلاویږم، د هغه سره به لول بس کوم. په اخره کې زه تاسو ته بیا یو مبارکي درکوم چې دا ټنل به انشاءالله چې د دې به ډېر زر افتتاح وشي، او انشاءالله تعالی چې ما د سره کوم وعده کړې وه، انشاءالله سپین خان د سره هغه پوره کړه. په اخره کې به زه ستاسو نه اجازه غواړم. د الله په امان.